بسم الله الرحمن الرحیم. دا پنځم دې نه وس پرون سبق کې مرفوع منفصل شو، نن منصوب متصل کې خبره کوي. منصوب متصل هغه څه ویل کېږي چې ضمیر منصوب متصل چې په حالت نسبی کې واقع وي، د خپل عامل سره یوځای وي، او په ترکیب کې کمک کې فعل لاغله او جدا به مفعول به جوړيږي، او کمک کې حرف مشبہ بالفعل لاغله او دا غیر لپاره دا اسم جوړيږي. دا تاسو ویلي ضمیر منصوب متصل په فعل لاګي کړه، ضربني ضربنا ضربك ضربكما، او دغه چې کوم دي منصوب متصل په فعل انني اننا انك انكما الى اخره. مثلا وایو چې ضمیرونه تاسو مخکې پیژندلې دي، ودلګي داغه متعلق یو قاعده په بیانې وایي چې لکه بدی د هر فعل لپاره چې کوم مفعولي نو بدی کې د یو ضمیر هم د فاعل لپاره او هم د مفعول لپاره یو ضمیر دی نه د دې سره واستای. لکه د دې نه شویل چې ضرب تکا او دا څنګه شویل ضرب تونی وګوره په ضرب تکا او په ضرب تونی کې په ضرب تکا کې دوه ضمیرونه دي، یو کاف ضمیر دی او یو چې تا ضمیر دی. دا تا ضمیر دی دې ته لګي ضمیر مرفوع متصل، ضمیر مرفوع متصل ورته وي، او دا کچ کم ده دې ته ویلېږي چې ضمیر منصوب متصل، ضمیر منصوب متصل. دغه شانتي په دې تو کې هم دا خبره ده چې دا ضمیر مرفوع متصل ده، او پنی کې دا خبره راځي یا کې چې دا منصوب متصل ده، او دلته کې دا ته ضمیر ځان دا هم د واحد مخاطب لپاره دی، واحد مذکر مخاطب لپاره، او کام ضمیر هم د واحد مذکر مخاطب لپاره دی. مطلب ضمیرونه دوه دي او مراد یو سره دی، او ضربتونی کې دا تو ضمیر هم متکلم لپاره دی او یا چې نام د متکلم لپاره ده، یا د متکلم لپاره تو ضمیرونه دوی او مراد یو سره دی. په عام افعال کې د څه جایز دی چې یو سړي دا هم ضمیر د فاعل راځي او هم ضمیر د مفعول ځای ته راځي. د څه نشي کېږي واښه ولې نشي کېږي دغه قاعده کومه د چې نشي کېږي دغه وجه چې ولې نشي کېږي ځکه نشي کېږي چې فاعل مؤثر وي، فاعل څه وي مؤثر وي، او مفعول متاثر وي. فاعل وي مؤثر، مؤثر معنی نه اثر کوونکی، او مفعول چې اثر قبول کړی وي. فاعل څه وي مؤثر وي او مفعول څه وي متاثر وي، یعنی یو بری کې اثر کوونکی او بل اثر کړی شي، او د څه نه کیږي چې یو قسم اثر وکي او په هغه باندې اثر کوي نه وشي، د څه نه کیږي ویګ باندې فاعل مؤثر وي او مفعول څه وي، او دا ممکن نه چې یو ذات یو سل هم مؤثر وي او مؤثر وي. دیو دینا یو ضمیر ته نه په یو وخت دا چې هم ورته د فاعل ضمیر راځي او ورته د مفعول ضمیر راځي یو شخص ته دا نشي کېږي. او چې کله دې سره اعلی نو د دې په میس کې بیا فصل بغیر سره راوړي، سره راوړي فصل په بغیر سره راوړي. لکه ضرب تک ته وې کنه، نو ضرب تک خو نشي ویلې، نو ضرب ته نفس کا به سبب ضرب ته نفس کا. نو دلته کې طریقہ او دې ته په میس کې فصل جنہ په غیر سره راوړل شو، په نفس سره په نفس سره راوړل شو، نو دا چې نه او اوس جایز دی. یا دا شان دي ضربت نفسي، نو اوس په ضربت نفسي د تو او د یا ضمیر په منځ کې چې نه دا فصل بغیر سره چې نه راغله، فصل بغیر سره راغله په نفس سره، او دا نفس موږ دلته راوړو چې نفسون دا مضاف کې او کوم مضاف لري، او دا مضاف له په منځ کې تغیر او تبدل وي، نو په دې کې کم تغیر چې موږ پکارو هم دراغه په منځ کې فصل لاله یا دا جایز صحیح ده. وکثر د افعال قلوب، افعال قلوب کم دي؟ علمت رأيت وجدت حسبت ظننت خفت. دا و اسماء دا دغه کوم دي افعال قلوب چې کوم دي، نو په دې کې افعال قلوب په ضمیر راغلي، او دوه ضمیر په باندې اکتفا جایز ده. نو په افعال قلوب کې دوه ضمیرونه چې دي، نو پای کې د یو د فاعل او یو د مفعول د غوړ دي دا راځل جایز دي. پای واښه لکه دا علمتني فاضلا، علمتني فاضلا، علمتني فاضلا، او یا دا علمتك علمتك فاضلا. نو دلته ګورا دا اوس راځل جایز دي.
یعنی تو او یا دا یو درغلی دا نه مې تا او کا غاڼه یو درغلی دا جایز دي افعال قلوب کې جایز دي باندې زميرونه چې یو ذات ته راځي وي دا په افعال قلوب کې سری جایز دي ولی په افعال قلوب کې جایز دي په افعال قلوب دا کوم مفعولونه دا په اصل کې یو مفعول دی دوه مفعول په اصل کې یو مفعول دی یعنی مطلب دا نه چې دا کوم مفعول جدا جدا نه دي دوه مفعولونه جدا جدا نه دي ځکه په افعال قلوب کې اصل کې مفعول دی دا مذکور جمله راځي اصل کې دې هغه مذکور جمله لازمي مفعول افعال قلوب کې دا کوم مفعول په منزله یو مفعول وي اصل کې بری کې مضمون د جملې دا به مفعول وي مضمون جمله دي ته وایي چې د جملې نه کوم خبره موږ ته فهميږي د دې جمله سره بار راولل شي لکه علمت لي فاضلا دا په معنی ده علمت فضلي علمت فضلي واښوي او علمت كفاضلا دا په معنی ده علمت فضلك نو ګورل کې چې فضلي او فضلك نو بری کې ضمیر کې په دا سره راغلی فضل دې دا بغیر سره راغلی په فضل سره وایي به باندې نو دا دوه مفعول چې نه کنه دا په افعال قلوب کې اصل کې مضمون جمله چې کوم ده هغه به مفعول وي مضمون جمله به څه وي مفعول مضمون جمله یعنی د دې جملې چې کوم خبره موږ ته فهميږي علمتني فاضل معنا چې ما خپل ځان فاضل وګڼو او دا معنا ده علمت فضلي یعنی ما د خپل فضیلت د خپل غوړوالي ما ته پته ولګیدله او علمتك فاضلا ما تجنن ما پوښ نو پتا باندې چې فاضل وي دا علمت فضلك دا په علمت فضلك دا پوښ په خپل غوړوالي باندې خبره څه شوله لنډه خبره ده شوله اخیره دا سبق په بیا باندې ته پاکه خلاصو وګوره دا څه کتاب ده و12 للمنصوب المتصل او دولس ضمیرونه چې دا راځي د منصوب متصل لپاره لکه ضربهون او علی ضربانا پورې ضربه ضربهما ضربهم ضربها ضربهما ضربهن ضربکا ضربکما ضربکم ضربکه ضربکما ضربکن ضربنی ضربنا فنحو کې د متکلمین شروع کیږي کې دا غائب شروع کی ولا يجوز فيه اجتماع ضمير الفاعل والمفعول او جائز نه پدې کې یعنی پدې فعل او پدې دغه کې فعل کې اجتماع د دوه ضمیرونو یعنی د فاعل او د مفعول چې د فاعل ضمیر او د مفعول ضمیر یو څه دي راځي وي په مثل ضربتک و ضربتنی لکه ضربتک او سویل جایز دي دغه تا او کار دي یو سره مراد ده او ضربتنی مل ناروا دي دغه تو او یا دي یو سره مراد ده ولی نو حتی سره وجه حتى لا يسير الشخص الواحد حتى لا يسير الشخص الواحد حتى لا يسير الشخص الواحد فاعلا ومفعولا في حاله واحده چې ونګرځي یو سره په یو وخت کې په یو حالت کې هم فاعل او هم مفعول لکه پوښتنه مې باندې ځکه دا عادتا چې دا غیر واقع دي چې سړی ته نه دا لگا هم فاعل او هم مفعول ولکه کله کله چې کېدم چې لکه سړی را بدن راکې خو ځان وږي نو هم فاعل او مفعول له ولکه خلک وته لیوانه له ولې لونه ځکه ځان وږي عام طور باندې دا څه ممکن نه دي ځکه فاعل دا خبرو په کتاب کې نشته ده چې هو فاعل مؤثر ده او مفعول سره متاثر ده او یو څه په یو وخت هم متاثر او هم مؤثر دي دا مؤثر او متاثر نشي کېدل لکه پوه شو مې باندې لکه پوه شوي مؤثر باندې څوک چې اثر کوي متاثر چې بچا کا اثر کړی شي لکه دوست ولکه د لټک ورګما نو دا زم اثر کومګه ما او دا اثر قبول کړی واښو نو عام طور باندې څه نه چګیږي چې هم یو کس مؤثر شي مؤثر متاثر شي او کله کله کې شي لکه متاثر سره ځان ویني الا في افعال القلوب مگر په افعال القلوب کې جنن دا کې شي چې فاعل ضمیر او مفعول ضمیر یو کس جندا راځي افعال القلوب کم دي عالم تو حسبت ظننت رايت وجدت خلت ضامت لك علمتك فاضلا وسي علمتك فاضلا او کا دي کې یو متکلم مخاطب مراد علمتني فاضلا تو یا کې لان المفعول الاول ليس بمفعول في الحقيقه ځکه دی وی چې په افعال قلوب کې دا مفعول اول په اصل کې حقیقت کې دا مفعول نه دی یوازې مفعول نه دی بلکې د دې مضمون جمله ته انداسه ده
الګ لاندې د شي کې لګلې چې دې را مضمون جمله نه ده دا چې نه دا سره دا مفعول جوړيږي مضمون جمله وایي به باندې وایي ولهذا قيل في تقديره تدیو جری په تقدیر کې ولګي چې دا علمتني فاضلا کې علمت فضلي او علم دا فاضلا په تقدیر کې ولګي علم د فضل کا الګ په دې باندې پوه شوي ها خلاصه دا شو چې ضمیر منصوب متصل بار ضمیرونه دي نو ضمیرونه او دا نور خبره تر په کیسه نه دغه چې دا هو او ها دا ټول شوی دي ته مذکر لپاره یا مؤنث لپاره دي ودل لګی دا چې په یو فعل کې چې یو ضمیر د فاعل یو ضمیر د مفعول نو په یو وخت کې په یو حالت کې د ضمیر د فاعل او ضمیر د مفعول یو کس ته جن نه شراکت کوله ولی ځکه چې یو کس په یو وخت کې هم مؤثر او هم متاثر نشي جوړی نه پوه مگر په افعال قلوب کې دو ضمیرونه یعنی فاعل ضمیر او د مفعول ضمیر یو ذات ته راځي کول صحیح دي ځکه په افعال قلوب کې دا یو اولنې مفعول د حقیقت کې مفعول نه وي دا هغه تو مفعول نه بلکې د دې هغه مضمون جمله په حقیقت کې مفعول وي مضمون جمله څه ته وایي مضمون جمله هغه ته وایي چې کم د جملې نه په فهم کې راځي کم د جمله سره پار راوړل شي پوه شئ دا دا مثال لري عالم تک فاضل نه دا به معنی عالم د فضل کده الګه پوه شئ به باندې ها